یو ځل بیا زمينه پستا سه په خپل پروګرام د مساپورو په بندار کې هر کله وای زمونږ برخوا شاعر مرګره دی تیلا محمد درویش له بنن کوم چراشي او موږ په خپل کلام باندې مړ دي تیلا محمد درویش زړګیا څه غواړې لمانا چې زورې ګراته ها زړګیا څه غواړې لمانا چې زورې ګراته نه دی قرار نه دی سکون شته تل جړې ګراته واه او نه د سینې نه راوستای شم چې دی وغورځوم نه د سینې نه راوستای شم چې دی وغورځوم په وفاګانو نازیدې خود به کړیږي راته واه او ما نه هم لار دور کښوي څه علاج دی وکم واه ما نه هم لار دور کښوي څه علاج دی وکم نه دی دارو نه دی دروان شته رنزورې ګراته واه او بس په یادونو کې دی ډېرې اوخ کې توی کړلې بس په یادونو کې ډېرې اوخ کې توی کړلې کله نغمه کله ټپشه غزل کېږي راته ډېر او چې د دلبر دستر ګروب دیرانه واخلي کله چې د دلبر دستر ګروب دیرانه واخلي کله په هیبتونو شلم بشه قتل کېږي راته ډېر او تیلا محمد درویشا بیگم تسلی را کوي تیلا محمد درویشا بیگم تسلی را کوي جفا نور غمې نشم خاوري کې ګراته ډېر جفا نور غمې نشم خاوري کې ګراته ډېر ډېر من ډېر مرغم داو خا